Kafada. بینه تو باشیم خیلی میدی بیره بگی این کم زیاد شد تو برابر چوب دیه نیده زیروی شد تو لک بیچی حالا بسیم چوب های اخشه لکو اونو واسه میبریم پلاسکون چند تا گوری. آه مورید دوار اونجا در لبس اومد حد وايد كمان كمان ليش انا ديت شو هو ده؟ ده كده. بودي كده. شنو اللي بخاف بريسي؟ بيقولين شو كده؟ قطعهم كده قطعه ميدان ليه ليه تاكي بورا
Ya yes, bu da mı? Kat değil mi? Kat değil mi? Sí. Dale, ya es mi pata. Ya es mi chato, ¿no? Geçe.
رو آب جور میکنه برای خورمه. اومدم مثلا 4 سال پیش اومدم. Ma ta da prodaje. Šivio.
بیا نور د ماخام پور یو شم چلې دمې زه دا کابونه کام سوم کومه په پراته دي د کابونه هغه واخا دا د ورځ مونږه نه د سټیټ روان دي حالې تاسو دا غزا نه شل پوره شو ما تاسو باندې نه نور تخپل دا نه اپته کنا دا جب جکی نه وګزر نه نه شل پوره شو نه پم دا شل صح پته واچو ما ایرم کی کار کوم ما جون Thank you.